دغه نظم خپلو ملګرو ته خپلو استادانو ته ډالۍ چې زه د نقیب په شانتې نظم پیر ته نه جاړم، زه د نقیب په شانتې نظم پیر ته نه جاړم، زه د سرتاج په شان د چا تصویر ته نه جاړم، زه د ساحل په شان کوچانو پسې نه جاړم، د عباسي په ښکلاګانو پسې نه جاړم، زه د صنم په شانتې تل د ګوتو شمار نه کوم، زه د صنم په شانتې تل د ګوتو شمار نه کوم، زه د نیازک په شانتې ذکر تل تیار نه کوم، زه د زاهد په شانتې یار ته انتظار نه کوم، زه د درویش په شانتې بل چا سره لار نه کوم، زه د درویش په شانتې بل چا سره لار نه کوم، زه د بهار په شان ښه شوی یم نشنه غواړم، زه د بهار په شان ښه شوی یم نشنه غواړم، زه د منصور په شانتې هر وخت یادونه غواړم، زه د خالد غوندې په سوال باندې سپرلي نه غواړم، زه د ودان په شانتې هر وخت کشمالي نه غواړم، زه د ودان په شانتې هر وخت کشمالي نه غواړم، زه د عزیز په شانتې زړه بې سره نه ساتم، زه د عزیز په شانتې زړه بې سره نه ساتم، زه خو هر څه وایم په زړه خبره نه ساتم، زه د عزیز په شانتې زړه بې سره نه ساتم، زه خو هر څه وایم په زړه خبره نه ساتم، زه د ممتاز په شان په مست موسم کې سم خراب یم، زه د ممتاز په شان په مست موسم کې سم خراب یم، زه مې د راز په شان په دغه جم کې سم خراب یم، زه مې د سیال په شان په دې وطن سیالي غواړم، زه مې د سیال په شان په دې وطن سیالي غواړم، زه مې د زیار په شان یو څو د کار سړي غواړم، زه مې د سیال په شان په دې وطن سیالي غواړم، زه مې د زیار په شان یو څو د کار سړي غواړم، زه د عثمان په شان د اور باران قصې څېړم، زه د عثمان په شان د اور باران قصې څېړم، زه د صابر لکه غریب او خان قصې څېړم، زه د سایل په شان د ځانه بنجارۍ جوړوم، زه د سایل په شان د ځانه بنجارۍ جوړوم، زه د صابر په شان د ځانه لیونۍ جوړوم. ډېره زیاته مننه ملګرو.